وای چې د ظلمونو پوره نشوه خوږه وطن اجنکۍ به دې ګټي نه. دا د کوز د رادینزي جهانزیب آباد خوش مقام اوسیدونکي دي چا چې د حکومتي عدم دلچسپۍ په وجه د مقامي مشر حاجي غلام په مرسته کلیواله چنده د 14 لک روپو په لګښت د رخوړ باندې پل جوړولو سره غالیګي پوخ سړک سره ملاوهلو دپاره لارې پخلی هم سر ته رسولی دی او په قامي سطح هم خپل کلیوال مشر حاجي غلام پیتې کټ کولو سره پرانیسته وکړه. دا مونږ په خپله جوړه کړه. زموږ سره د هېچا هېڅ قسم امداد نشته دی. زموږ د قوم په خپله پیسې لږې ډېرې راغونډې کړې او د حاجي صاحب په سربراهۍ کې چې کوم زموږ سره دلته زموږ مشر دی تقریبا 88-90 سال په عمر کې د هغو روان دي. الله دې ورله نور عمر هم ورکړي. دا هغو زموږ سره یو ډېر ښه سره ښېګړې کار یې وکړو او هغو مونږ دلته تقریبا 15 کسان را جمع شولو. مونږ دا خبر وکړو چې په دې د کلوټ ارته وو خو د کلوټ نه پس چې نو دا کم کار چې وشو نو زموږ په دې کې سوچ هم نه راتلو چې یاره دا به داسې کار وشي. په دې وخت دا مطالبه کوو چې مونږ دلته زموږ پیش امام یا زموږ د کلي کم یو مشر چې دی هغه ته مونږ مخصوص پیسې راکړي چې مونږ د مخکې روډ چې کم دی جي ټي روډ سره جنګېدلی دی د دې روډ توسیم د درې په خور 13 MPA سړک جوړښت شروع کړو چې په وس وخت کې پرې کار بند دی. مقامي اوسیدونکي د وړاندې نه موجود سړک سر ته رسولو غوښتنه هم کوي. د دې پل په دغه باندې دا دغه دی چې ضرورت دی چې کوم د غالیګي لینک روډ دی هغې سره د دې خوړ چې کوم دی نو دا لینک شو د دې سره دا ټچ شو. بل به چې کله باران او خوړ به نو خلکو ته به چې کوم دی تکلیف و بیا په ګنټو د خوړ له وچېدو پورې د هغې نه خلک خلاص شول. زنانه به وي ماشومان به بیماران به او د دې نه علاوه چې کوم دی کم چې زمونږ د مونږ په ولاړ یو دا خوړ چې کوم بخویدار خان کړو نو دا مخکې څه متنازعه شو مین روډ سره ټچ نه شو نو مونږ حکومتي وخت ته MPA صاحب ته دا دغه کوو چې یاره خصوصا په دې درې پر روډونو کې لږه دلچسپي والي او په خپل لیول د دې دغه وکړي چې یاره دا روډونه دغه شي د مستقبل لپاره هم انتهایي ضرورت دی او موجوده هم خلکو ته ډېر تکالیف. د جهانزیب آباد خوش مقام د اوسیدونکو د جذبې ته سا حکومتي ذمہ دارو لالچ هم ورکړو چې دوی پرې ځان له بلونه جوړ کړي او پیسې وباسي خو دوی انکاري شوي دي. محمد اسرار خیبر نیوز خوش مقام کوزدر.